بچه هغه زما رادیو راوړه ته یا پلاره خدای ته وګوره ناوخته دی ویده شه نور یه سړی یا رښتیا وایي ویده شه ناوخته دی رادیونه څه غواړې د ګلخان مورې د عزیز خپرونه ده نوې قصه یې شروع کړې وایي رښتیا منډه کړه بچه رادیو ژر ژر راواخله هله زوی جانه کیناست توتی ته وکتل غری واخیست وی ویل زاروی په خپل ټیکری سندې کړي واسترګې نه وی زارو ویونکی کتابونه سه شنبه نه تر پنج شنبه د شپې لس بجې السلام علیکم د ویونکی کتابونو خپرونه ګران اوریدونکو ستاسو کوربه عزیز کاروان یم هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ نن د بغدادي پیر ناول څلورم قسمت دی په تیر قسمت کې تاسو په دې اړه باندې پوه شوئ چې ډیوډ جونز څنګه موفق شو په افغانستان کې ځان په یو پیر باندې بدل کړي هغه ته د برتانیې د چانسلر لخوا بغدادي پیر نوم خوښ کړی شوی و د تیر قسمت تر اخره پورې هغه په دې باندې کامیاب شو چې ځان په کوچیانو باندې د یو کراماتو ډک پیر ثابت کړي نو راځئ مخکې قسم ستاسو په خدمت کې ټول پورته راوختل وار نه کېده خې لاس مې د مچولو لپاره تر ډېره پورته نیولی و بیا مې نجلۍ ته وکتل په څپولي ویښتو کې وچ واښه باندول غټې تورې سترګې یې لوښو کو ډکې وې کله کله به یې له درده چیغه کړه اجناټک وویل قربان دې شم زحمت مو نه درکاوه خوشامتوره په خبره کې ور ولوېدم په خندا مې وویل غم مه کوه خدای ته یې وسپاره بغدادي پیر ته یې وسپاره اجناټک د نجلۍ خیرن لستوڼی ور پورته کړ د شامتورې مټ تک شین و د نجلۍ پر تندي مې لاس کېښود سره تبه یې وه جام مې راواخیست ومې ویل میرګل خبر کړم چې شامتور دلته راولئ سخته وه وخت لنډ و خو بیا مې هم ړندکۍ پیر ګویقاف ته ولېږه ایله یې لږ مخکې د شفا د اوبه راورسولې جام مې د نجلۍ وچو شونډو ته ور نږدې کړ یو غړوب اوبه یې تېرې کړې کوچیانو ته مې وکتل ټولو وچې سترګې راته نیولې وې نجلۍ مې پر پوزې پرې ایسته دا دوا له برتانیې راغلې وه اصله وه پوهېدم چې تاثیر کوي خو وخت یې غوښت ټول غلي ول یوازې نجلۍ له درد ډکې نارې وهلې اجناټک راوښوید مخ ته یوه غوټه راته کېښوده په خواره خوله یې وویل قربان دې شم پوهېږم چې ته د هېڅ شي کامیا نه لرې څه چې وغواړې د سترګو په رب کې درته رارسېږي خو لږه ګستاخي مې وکړه خالي لاس راتک خند راته ښکارېده جنغوزي مې درته راوړې اجناټک بېرته دوه ګامه شاته وښوید یو کوچي ته مې پام شو پر خړو خاورو اوار پوزي ته یې کتل ومې ویل اجناټکه کور دې ودان چې د خدای دوستانو ته په درنه سترګه ګورې ته سم وایې ما د هېڅ هم کم نه دي دا تېر ماسخوتن لا په کړپاله خوب راویښ کړم ړندکې و په سمڅه کې یې غالۍ هواروله وراخوا د سرو زرو په لوښو کې رنګارنګ تازه میوې ایښې وې ړندکي راته وویل چې قربان دې شم د دنیا ټول خوندونه دې په واک کې دي خو ته وچې شونډې په خړو خاوره کې پروت یې نه مې لاورېږي خیر دی دا غالۍ یو لږه میوه ومنه خو ما سپک کړ ورته مې وویل چې نه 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 زه خو دې نن نه یم پېژندلې کلونه کلونه مې مرید یې په دې نه پوهېږي چې بغدادي پیر په دنیایي لهولهب پسې نه ګرځي هله دا دنیایي مرداریان دې در ټولې کړه غلی شوم کوچیانو وچې سترګې راته نیولې وې سر مې څو زره وخوځاوه ومې ویل های های ځواني وه نه پوهېدم په بغداد کې مې د سرو زرو کور درلود په حساب سل مزدوران راته ګرځېدل باغ سروې ښکلې مینځې تر حده وتلې مځکې سره او سپین د هېڅ شي کامی نه و ټوله ورځ به مې په ښکار او مزو تېروله خو یوه شپه مې خپل نیکه شیخ نوراني هغه په خوب ولید د سمندر د اوبو پر سر ولاړ و تکه سپینه رڼا ترې بادېدله ډله سمندري ښاپېرۍ یې د حجاب په ثوابونو پوهولې ورغلم خو نیکه مخ رانه واړاوه هماغه خوا ته یې ودرېدم بیا یې هم راته ونه کتل ورته مې وویل چې زه یم ستا لمسی خو نیکه په خپل مبارکو لاسونو پورې وهلم تر لمنې مې ونیولو لاس مې اور واخیست ومې ژړل نیکه په خوشکه راته وویل چې د پیرانو رنګ دې بدل کړ د دنیا لهولهب د خدای له عبادته ایستلې راویښ شوم لستوڼی مې سوځېدلی و بس په هماغه سهار مې خپل د سرو زرو کور باغ ځمکې هر څه پر غریبانو وویشل غلی شوم کوچیان سونګېدل پزې یې پورته کشولې ومې ویل د دنیا لهولهب مې پرېښودل اوس دنیا د مردارو اوبو غوندې راته ایسي پیسې ترې ټولوم که نه د قارون د ورکه شوې خزانې ځای هم را معلوم دی خو نه ارزي کوم خوند چې په عبادت کې دی بل څه یې نه لري غلی شوم کوچیان اوښکې تویولې ښه شېبه ووته د اجناټک غریو نیولی غږ مې واورېد بازا د بغدادي پیر مبارکې خبرې دې واورېدې تا ته وایي یو له عمره پوخ سړی وسونګېد په ژړا کې یې وویل توبه مې ده ومې ویل بس څه کړي اجناټک پر خپله پزه د څادر پیسکه تېره کړه پیرګله قربان دې شم بس کلیوال دی څو ورځې مخکې د تناره د جوړولو لپاره پخه خاوره وړه
د سری غونډۍ خاوره کلکه ده. له کولنګ سره یوه ژړه روپۍ راټنګېدلې وه. پاس وایي چې د زارو ده. نن هماغه ځای ته بیا ور روان و، خو کولنګ مې په کېږدۍ کې ترې کېښود. ورته مې وویل چې راځه، نوی پیر پیدا شوی، پټې ور معلومې دي. اجیناټک غلی شو. باز ته یې وکتل، ویې ویل هله پیرګل ته هغه روپۍ ورښکاره کړه. باز د خپلې زړې خیرنې شکېدلې صدرې په جیب کې ګوتې ننه ایستې، یوه ځلانده ژړه سکه یې راته ونیوله. په زړه کې مې خوشحالۍ منډه واخیسته، خو ځان مې قابو کړ. د سرو زرو سکې ته مې په ځیر ځیر وکتل. یو دم مې ټنډه تروه کړه. ومې ویل خپل لمونځونه مه خرابوئ، ورته وګورئ د مسو په دې روپۍ کې د لوس لپړ سړي شکل کیندل شوی دی، بت دی، ګناه لري. سکه مې د غار خولې ته ور وغورځوله. زړه مې ولړزېد. سکه هماغسې په رغړېدو رغړېدو له غاره ووته. سترګې مې پټې کړې. ومې ویل بازه ځان مه ستړی کوه، همدا ګړۍ په هغه ځای کې ولاړ یم چې تا دا روپۍ پیدا کړې وه. کاشکې د بغدادي پیر کرامات در معلوم وای. تر ځمکې یو ګز لاندې خاورې هم وینم، له غټ تور مار پرته هیڅ هم نشته. د باز غږ مې واورېد. قربان دې شم، خدای لومړی ځل نه دی. یو ځل پخوا مې هم غلی شو، خبره یې بشپړه نه کړه. ومې خندل، پوهېږم چې څه دې پیدا کړي ول، خو زه درته وایم کنه، ته یې خپله وای. باز په خواره خوله وویل، د ډبرې کوچني بوتان، یو نه وو، دوه نه ول، سمه لویه سمسه ترې ډکه وه. له ماتېدو وتلي ول. د سمسې خوله مې بېرته پټه کړه. ومې ویل پوهېدم چې څه وایې، خو د شیطان له ځالو لرې ګرځئ. پوهېږئ چې په هماغه ځای کې یو وخت پیریانو ژوند کاوه. کاپر ول، بوتان ته یې سجدې لګولې. کاپر پیریان له زړونو ډېر سخت، ځان او اولادونه یې تر ساته. باز په ورختایي وویل، توبه مې ده، خو هغه ژړ روپۍ به څنګه شي؟ هغه خو مې هم له په خبره کې ور ولوېدم. غم مه کوه، ړندکي پیر ته به ووایم روپۍ به بېرته په هماغه ځای کې کېږدي چې تا ترې راخیستې وه. د باز رنګ بېرته خپل ځای ته راغی. ناڅاپه لوډ سپیکر د قدم شا ټوخی راووت. لینګي مې ولړزېدل. نو دومره لویه غلطي، د دستګاه سویچ مې څنګه یېرېده؟ یو دم مې تندی تریو کړ. په زوره مې وویل، مه کوئ، دا ځای د سات تېری نه دی، له کتابونو لرې ګرځئ. لاس مې ور وغځاوه. د کتابونو د ټولولو پر وخت مې د دستګاه سویچ وواهه. کوچیانو ته مې وکتل، رډې سترګې راته نیولې وې. ومې خندل، د کوچیانو له شوخۍ مو د خدای ساته، نه کرارېږي. کوچیانو یو بل ته وکتل. اجیناټک وویل، قربان دې شم، دلته خو یوازې شامتوره پرته ده. هغه هم په خبره کې ور ولوېدم. مو پسې ګرځه، پټې بلاوې د خدای پټې لري. د کوچیانو سترګې رډې راختلې. ومې خندل، بغدادي پیر خو یوازې په انسانانو کې مریدان نه لري، ګڼ پیریان هم پرې راټول دي. همدا اوس دلته دوه کوچني پیریان له خپل ناروغ یا ناصر راغلي. ښه ده چې نه یې وینئ. خړو خاورو ته مې وکتل. ومې ویل، ادې، ما خو درته ویل چې د بغدادي پیر دم بې تاثیره نه دی، اوس دې رنګ تازه راته ښکاري. د سترګو له کونجه مې کوچیانو ته وکتل، وارخطا ول. ومې ویل، همدلته یو ناروغه زړه پیری پرته ده. ګر شو له اجیناټکه پرته ټول کوچیان د سمسې خولې ته منډه کړه. ومې خندل، راځئ راځئ، زړونه مو غټ ونیسئ، مه وېرېږئ، پیریان کار در باندې نه لري. یو یو بیرته راغلل، خو دا ځل لیرې کېناستل. ټولو هغه خړو خاورو ته کتل چې خیالي پیری ورباندې پراته وه. دا جیناټک غږ مې واورېد. قربان دې شم، ګستاخی کېږي، خو ټوخی د غټ سړي و. ومې خندل، پیریان ډډ غږ لري، دا خو یې له ماشوم وټوخېد. که غټ پیری ټوخېدلی وای زړه دې له بېخه راووت. غلی شم. ومې ویل، تا ناروغه زړه پیری درته راوغږوم؟ له جیناټکه پرته ټولو چیغې کړې، نه، خدای ته وګوره، زړونه به مې وچوي. د ښي لاس ګوتې مې تر خاورو یو لویشت پورته ونیولې. یوه شېبه غلی وم، بیا مې یو دم وخندل، ادې، اوس ښه یې، تندی دې سوړ دی، ته به دې پرې شوې ده. یوه شېبه غلی وم، بیا مې وویل، هو ادې، سم وایې، ورځئ، خو هېر دې نه شي، تاویز ته به دې اوس سپینې جامې ورغوندې. د غار خولې ته مې کتل. ناره مې کړه، و ماشومانو راشئ، انا مو تر لاس ونیسې چې ونه لویږي. په لاره کې ناست کوچیان د غار دیوال ته وښویدل. شامتور ته مې وکتل، دوا کار کړی و، سترګې یې پټې وې. سوکه سوکه منظمه سا یې اخیسته. دا جیناټک را پام شو. نجلۍ ته یې وکتل، خړې شونډې یې خندنۍ شوې. په خوند یې وویل، قربان دې شم، پوهېدم چې دم او دوا دې بې څه نه ده. نورو کوچیانو ته مې وکتل، لا هم د غار له دیوال سر ناست ول. ومې ویل، مه وېرېږئ، پیریان ووتل. ټول تر شامتور راوګرځېدل. یوه شېبه یې پرتې نجلۍ ته وکتل، بیا یو دم زما پر لاسونو راپرېوتل. وار نه کېده، هر یو هڅه کوله چې زما تر لاسونو خپلې شونډې راورسوي. دا جیناټک وارخطا غږ مې واورېد، شامتوره مو ژوبل کړه. ورومې کتل، زما پر لاسونو د یو پراته بوډا لوسه سپېره پښه د نجلۍ پر ټټر پرته وه. ټول مې شاته کړل. شامتور ته مې وکتل، په رڼو سترګو کې ویره پرته وه. نجلۍ مې ورو راپورته کړه. ومې ویل، څنګه یې لورې؟ نجلۍ په حیرانۍ راته کتل. اجیناټک په خوند وویل، ښه ده، ورته وګورې، دردونه یې غلي شوي دي، چیغې نه وهي. کوچیان بیا زما د لاسونو د ښکلولو لپاره رامخکې شول، خو زما تریو تندي بېرته پر خپلو ځایونو کېنول. نجلۍ په ملاوي غږ وویل، بابکه وږي یم، کورتو ته مې زړه کېږي. اجیناټک خپله لور په غېږ کې ونیوله. په خوند یې وویل، چې ته خدای راته ښه کړې، د کورتو غم مه کوه، پیرګل ته کورت څه دي؟ ما ته یې وکتل، په سترګو کې خوشحالي پرته وه. په خواره خوله یې وویل، قربان دې شم، شامتور دا دوه ورځې خدای که پیس شي سکه کړي وي، اوس یې کورتو ته زړه شوی. ړندکي پیر ته به نه کې ورنارې؟ کورت،
همدا ګړی مې اوکرت په زر روپۍ هم اخیست. خو دا سپېره غر اوکرت ډېر سره لرې ول. د شامه تورې پر سر مې لاس را تېر کړ. ومې ویل، لوري ته ناروغه یې، کرت تاوان درته لري، اوس په درته غوښه راوغواړم. زما خدمتګار سلامت ورون پوخ کړی دی. د نجلۍ تندي نرۍ ګونځې پیدا کړې. نه، غوښه مې بده ایسي. اجیناټک په غوسه وویل، ګستاخي مه کوه، همدې پیرګل له مرګه راوګرځولې. هله ژرې لاس ورمچوکه. ومې خندل، خیر دی، ماشومان دي، تر اوسه لا په مقدساتو نه پوهېږي. کوچیانو ته مې وکتل، پوهېدم د مقدساتو لټکي ایمانه نه ده اخیستي، خو یو لغات ښه و، پوه معلومېدم. د اوبو پتک مې وغوښت، یو کوچي له ملاره خلاص کړ. د جام پاتې اوبه مې پکې واچولې. حاجي ناټک ته مې وویل، دا شفا بخش اوبه اسانه نه دي پیدا شوي، لکو ایقافه راغلي. نجلۍ ته یې درې وخته ورکوه، سهار غرمه بیګا. دواړه لاسونه یې راوغځول، پتک یې څو ځله ښکل کړ، په ډېر احتیاط یې په څادر کې وتاړه. یو ځوان وویل، یا پیره تر تا لوګی شم، مورکۍ مې څه نه ویني، رای ولم. نور کوچیان هم په خبرو راغلل. د یو میږو شیدې نه کولې، د بل پر لپسې لوڼې زیږېدلې، د بل اولاد نه کېده. د یو پر رمه لیوه مخته و، بس ټولو مرسته غوښته. سر مې ورته وخوځاوه، ټول خوشحاله د باندې ووتل. د سمسې په خوله کې ودرېدم. کوچیان تر چینې تېر ول، شامتوره په خپلو پښو تله. ځمکې ته مې وکتل، زړه مې خولې ته راغی. د زرو سیکه نه وه، قدم شا مې راوغوښت، تیږې مو واړولې، سیکه پیدا نه شوه. ځمکې ته مې وکتل، زړه مې خولې ته راغی. د زرو سیکه نه وه، قدم شا مې راوغوښت، تیږې مو واړولې، سیکه پیدا نه شوه. قدم شا مې لاندې ولېږه. ښه شېبه وروسته بیرته راغی، په لاس کې نیولې ژېړې سیکې ته یې کتل. ویې ویل، سوچه سره زر دي. سیکه مې راواخیسته. بلې خوا ته یې د پخواني یونان په سبک جوړ شوې ودانۍ کیندل شوې وه. ومې ویل، مجبور یو، باز یو ځل بیا راوغواړو. قدم شا په حیرانۍ راته کتل. ومې ویل، باز ویل چې له بوتانو ډکه سمسه یې موندلې. پوهېږي، پلار مې د لندن په ملي میوزیم کې کار کاوه. هغه وخت ماشوم وم، کله کله به یې میوزیم ته ورسره بیولم. د نایاب او تاریخي آثارو په اړه به یې اوږدې خبرې راته کولې. په مکتب او پوهنتون کې مې هم تر ټولو ډېر نمرې په تاریخ کې وړې. دا ډول ځایونه بې څه نه دي. قدم شا وټوخل. یو دم یې وویل، واه احمقه، لډ سپیکر لرې کېنه. یو ټوخي د نږدې غرق کړی وم. غرمه مو په دوو نفرو د پسه سلامت ورونو خوړ. ماسپښین د نږدې غره سر ته وختو. شاوخوا مې وکتل، په شنو ونو کې سره غونډۍ نه ښکارېده. پر یوې ړنګې شوې وچې ونې کېناستو. قدم شا ته مې وکتل. ومې ویل، سبا ته به ډېر مېلمانه ولرو. قدم شا په حیرانۍ راته کتل. ومې خندل، کوچیان دي، د چا مور پر سترګو سم نه ویني، د بل میږې شیدې نه کوي، د یوه پر عمل یې واخته دی. قدم شا وویل، نو څه ثواب ورته لرې؟ ومې ویل، اسانه ده، بس د خپلو خبرو په پای کې به یو د خوټکې ور اضافه کړم. سهار د کوچیانو سلامت کاروان راغی. چینې ته نږدې درې وښي، څلور اسانه، ته خرې او دوه کچرې ودرېدې.
خو په دې کې مې ځینې ساده شرطونه هم یاد کړل. د کلي له ګودره د اوبو څښل، په کلیوال ملا پسې درې ورځې پنځه وخته لمونځ، د کلي د خانې او ملک له کوره د تود پاس تیراوړل. په هر شرط کې به مې ځکه کله یادوه چې دا کوچیان به کلیو ته تلل او هلته به ضرور د بغدادي پیر کرامات یادول. دمونه او کرامات تر مازدیګره تاودول. کله چې کوچیان لاړل نو د جینې تر څنګ د شکرانې درې سیرلي، اته تکې تورې چرګې په دسمال کې تړلې هګۍ او یو پسه پاتې شول. بس قدم شاته خدای ورکړه، بیګا ته دوی چاغې چرګې اورته ونیولې. سهار یې په یوازې ځان پنځه هګۍ وخوړې. اته بجې د باندې وتم، د پسه یوازې یوه پښه پرته وه، سیرلي نه ښکارېدل. قدم شاته مې ورغږ کړل، دواړه په بیړه لاندې ښکته شو. د وینو تر څنګ مو د لیوانو پلونه ولیدل. شاوخوا مې وکتلې، څوک نه و. لومړی مو ورون لرې یووړ، بیا په ورکو سیرلیو پسې وګرځېدو. یو سیرلی مو له ټوټې ونې راکوز کړ، د پاتې دوو درک نه معلومېده. درې ورځې تېرې شوې، نه مو ځایي کلیوال ولید او نه هم کوچی. په درېیمه ورځ یو له عمره پوخ کوچی له ګډ اوښ سره راغی. له تعویز او د اوښ ته پښې له تړلو وروسته مې ورته وویل چې په درې ورځو کې مې یو کوچی هم ونه لید. کوچی لنډه را یاده کړه چې دا تاګل پاتې ته ناست و. ومې ویل ولې؟ هغه خو روغ جوړ تکړه ځوان و. کوچی سوړه سویلی وویست، نه پوهېږم. ه تاګل شرمناک او پسد سړی و، خو خلک وایي چې په ګودر کې یو ځایي نجلۍ ته وار له واره د مینې خبره کړې وه. بس نجلۍ کور ته منډه اخیستې وه، ورونه یې خبر کړي ول. حتی ګل یې په بیلچو مړ کړ. د کوچي له تګ وروسته قدم شاه پر اوږه لاس راکېښود. په ملنډو یې وویل، دې ته وایي د بغدادي پیر کرامات؟ سوزان د ټلیفون پر زنګ جټکه وخوړه، کېناسته. مور یې په وچه کې ولاړه وه، له لرې یې لاسونه ورته خوځول. سوزان پاروګان وهل. شیبه وروسته ساحل ته ورسېده. د پلار خوشحاله غږ یې واورېد، د نیکه یادښتونو ډېره مصروفه کړې. ویل ولا خوند ترې واخله، باوري یم پر غور نیکه به د افتخار وکړي. افتخار! ټوله کورنۍ پر هوار شوي فرش کېناسته. کباب خوندور و. پاتې ورځ په چکر تېره شوه. مازدیګر سره راټوله خیمه کشتۍ فرش د موټر پر سر وتړل. شپه د یو شنه غره په لمنه کې لوی میلمستون ته ور وړه. میلمستون له ټورستانو ډک و. چا سندرې ویلې، چا نڅا کوله، ځینو ژیړو قوي ګروپانو ته والیبال کاوه. سوزان کانتین ته ودرېده، برګر انرژي یو بوتل اوبه یې واخیستل. لرې لاړه، په ګوښه ځای کې پر اوږده څوکۍ کېناسته. کتابچه یې راواخیسته. په پورته ولاړ ګروپ کې دومره زور و چې د خپل غور نیکه خط په اسانۍ ولولي. ډیوډ جونز څو میاشتې وروسته تاریخ لیکلی و. خبره د ملک زونډي د میلمنو تر کوټې راورسېده. په ټول کلي کې تر دې بله ښکلې سوتره کوټه نشته. دا اوږده کوټه د چارتراش لرګي جوړې وړې کڼکۍ لري. پر توشکو پاسته لیمڅي پراته دي. غولې لیکو لیکو ګیلامانو نیولی دی. خو دې کوټې ته راتګ خپله کیسه لري. غره ته د کوچیان نور قومونه هم رامات شول. بس خوله به مې له ډېرو چوف کولو ستړې شوه. خو تر دې دمه مې لا د امان الله خان پر پاچاهۍ کار نه درلود. ما ته په ځایي خلکو کې د مریدانو پیدا کول هم مهم ول. کله کله به یو کلیوال هم راغی. له دوی سره مې ډېره خواري ایسته، د کراماتو وار نه کېده. خو دا عادي کلیوال و، خبرو یې پر نورو دومره تاثیر نه درلود. فکر مې وکړ که مې د خان ملک او قومي مشر باور خپل کړی وای نو ولس خپله را نږدې کېده. ځینې کلیوال مې راوغږول. څلور کسانو پر پراخه سیمه باداري چلوله. خدا مغرور او بانفوزه کسان باید تر بغدادي پیره په خپلو پښو راغلي وای. لومړی مې د حاجي پاینده خان په باره کې ځینې کسان وغږول. پاینده خان زړور سړی و. دوه ویشت لوی او واړه کلي تر امر لاندې ول. له زنغوزیو ډک غرونه یې درلودل. د کلیوالو په خبرو کې مې دې سړي کمزور ټکی ونه موند. خو اخر د یو لیونهاله کلیوال له خولې روغه خبر راووته. او یکرن پاینده خان یوازې یو میاشت مخکې څلورمه ښځه کړې وه، خو اوس په مهمانخانه کې ویدېده. او یا کلن بوډا څلور ښځې کور ته به نول نه ورته؟ له کلیوالو مو وپوښتل، دا سړی خط لوستی شي؟ وی ویل نه پوهېږم، خو یو ځل یې په یو ختم کې سپاره مخ ته نیولې وه. کوچنی کاغذ مې راواخیست، یوازې یوه جمله مې ولیکله. یو ځل بغدادي پیر ته راشه، پاتې عمر د کور په کوټو کې تیر کا. کلیوال ته مې دوې خبرې وکړې. لومړی دا کاغذ به سیده تر حاجي پاینده خان ور ورسوې. دوهم کومې خبرې چې د پاینده خان په اړه ماته وکړې، پاینده خان به بوی هم نه ترې وړي. که نه لندکۍ پیر در لېږم، له اولادونو سره به د شنه لمبه کړي. د غار تیارې برخې ته لاړم. د جنسي قوې د ډېرېدو دوې غټې ګولۍ مې وټکولې. سپین پوډر ترې جوړ شول. په دوهمه ورځ له چینې سره درې آسونه ودرېدل. دوه ټوپکوال لاندې پر تیږو کېناستل. درېیم پورته راوخوت. د ډنګر بوډا خریلې ږیره رسېدلې وه. تک سپین خیرن ډبل بریتونه یې پر شونډو پراته ول. یو لویشت کم سوریا ټټر یې د توپانچې د مرمیو په پلان کاش کې پټ و. ومې خندل، حاجي پاینده خانه ایله په ایله چې د غریبانو پوښتنې ته راغلې. سړی په حیرانۍ وویل، له کومه پوه شو چې زه حاجي پاینده خان یم؟ راغې زما پر لاسونو یې شونډې کېښودې. ومې خندل، د چا چې پیریان تابع وي په دې هم پوهېږي چې د څلورو ښځو خاوند ولې په مهمانخانه کې شپې تېروي. ګران اورېدونکو، د نن لپاره داستان په همدې ځای بس کوو. په نننۍ قسمت کې تاسو د بغدادي پیر د نورو شرارتونو په اړه باندې پوه شوئ. هغه اوس ټول کوچیان تابع کړي ول، خو د دې لپاره
چې په خلکو کې خبره تاثیر پیدا کړي باید یو خان یا یو قومي مشر تابع کړی وي. چې په همدې اخره کې مې واورېدل پاینده خان یې راغوښتی دی او دا د هغه هم خپل تابع کوي. نو هیله ده چې په قصه به پوه شوي یاست او تر دې ځایه به مو هم ترې یو څه پند اخیستی وي. نو تر بیا چې ستاسو کوربه ستاسو په خدمت کې حاضرېږي تاسو ټول په لوی الله باندې سپارم. ښه شپه، د الله په امان.